بسم الله الرحمن الرحیم تازمو گوتای سنن دی ابجد به حساب آنده کار کرو دی ابجد حساب وایو سی ابجد حساب کم مثال دی ابجد حساب دی دیر پخوا زمانه رایی سی رواج دا او رواج در رود سی پنن سبا دور که هم مگوتای سی دی ابجد حساب سخه کار آخو لند بیر که لند مثال دی مگوتای سی دی بسم الله الرحمن الرحیم دی کو دی بسم الله الرحمن الرحیم پر زیر مگوتای سی وسو شپغاتې کوم بسم الله الرحمن الرحیم په ځای باندې وسو شپغاتې مو تاسې کوم دا ولې دا مور دې ابجد په حساب باندې مو تاسې کوم یا مثلا کوم پام کړم دا اکثر ټولګیو کې د ټولګیو نومان لیکل شوی الف ب ج د دا څه نومان ورته شوی دا څه دې لیکل شوی الف ب ت س دا څه نومان ورته شوی هغه نوم نام گزارې سکیږي نومول کی کوم نومو باندې هغه د ابجد په حساب باندې ټولګي نومم ټولګي په سرو باندې لږه لیکل وی الف ټولګي ب ټولګي ج ټولګي ان تی نی لیکل دي په جې باندې ج لیکل هغه د حساب لیکل شي د ابجد حساب لیکل دي ابجد په حساب باندې هغه ټولګي هم په نه کسر دي نو اوس دا د ابجد حساب د لري په خوځل په خاني زمانه څخه رواج د سیزن خلک وایي چې ادمی په حساب باندې یلی ادم علی سلام وخت الله روان دی شعر او دومره مروج نه دومره استعمال نه دی اپ استعمال کنه دا او ځینې حساب بیا نوحي حساب هم بولي نوحي ان نوح علی سلام په وخت راځي ریواج لري شعر او زیات ریواج لري دا نو هغه شی دی ابجد هوز حتای کلمن صافس قرشت سخز او غدزات دا خو په اولو وختو کې تر دې چې پور تر قرشت پورې دا شپږ تورې شپږ کلمې یو دوا درې څلو پنځه شپږ دا غوایي چې هغه په سریانی ژبه کې مروج وي په کومه ژبه کې په سریانی ژبه کې مروج وي خو وروسته بیا عربو په عربي ژبې له دغو سره سره یې دوه کلمې نورې هم ور اضافه کړې چې هغه عبادت تله سخص او غدزر څخه عبارت دي دا دو کلمې نورې ور باندې اضافه کړي چې ټول څو شوې اتر اوس نو دا غلط نه نامګذاري زیاتې کړې ده هغه دا کوم تاسو جلا جلا ولې کوسي الف ب ج د ابجد ه و ز ح و ز ح ت ی ح ت کاف لام میم نون کلمن سین عین ف ص ص ف س قاف ر ش ت خرشت ث خ ز سخل او غدا ز ر غدا ز دا ممتاز درو اوس نو دلته د څه حساب باندې دا حساب ته لیکل دا الف ته یو ب ته دوا ج ته درې د ته څلور ه ته پنځه و شپږ ز و ح اتم ط ن ی لس اوس نو تر لسو په حساب راورسید بیا د لسو لسو په حساب باندې دا لوړی چې هغه شل دیرس سلویخ پنزوز شپیت اوی اتیا اتر سلو پوری ستر سلو پوری سال راو رسیدو لیر قرشن سا خلوص بینو سل دو سو دری سو سلو سو پنز سو لازد اتر زرو پوری در حد دیم مجموعی حساب اوس په دغه حساب سره مو په تاسو کولای شو چې یو چا نوم حساب راو باسو د امجد حساب باندې کولای شو مو تاسو یو چا نوم راو باسو د نوم نمبر چې دوی څو نمبر یا مثلا کولای شو مو تاسو ته بسم الله الرحمن الرحیم اوس رو شپږه ته جوړ شو را بس مو تاسو به اوس په دیوان بسم الله الرحمن الرحیم چې دا اوس رو شپږه ته راو بس مجموعه چې دا به ته هم اوس رو شپږه ته دا وکړه دا به مو تاسو دا جوړ ولې کو ب س م الف لام بهم لام ح الف لام ر ح م او همدارنګه سره نون تر بسم الله الرحمن الرحیم اوس پاته ده الرحیم الف لام ر ح
ح ي او م. راغه سمو مت از بوز دې باندې اذن ادا بلان یوته وي به بوز مو مت از د تو ولټو شي به څو ده به مشي دې دغه ده دې به نمبر څو دې دوا نو د تو ویل مو مت از دوا سین سین به مو مت از د تو ولټو شي چی دې سین ده سین څو ده دې شپې ته بیا میم ده میم دلته ګورو میم دا په کلمن کې کلمن څو ده میم سلوی بیا د الف نوبت الف بیا څو ده یو لام څو ده لام دیس بیا لام څو ده لام بیا هم دیس هې څو ده پنځه الف بیا هم یو لام بیا څو ده په کلمه کې دا لام دیش ر څو ده ر ګور ر چیرې ده ر زاده په قرشت کې دوه سوه ده ح څو ده په حلتۍ کې ده اته میم میم بیا په کلمه کې ده سلوېږي نون نون هم په کلمن کې د سیاره پنځوس الف الف معلوم دی بیا هم یو لام لام بیا هم دیش ر ر د انڅو دوا سات ه بیا په هټه کې ګورم سیاره اته ده ی ی چیرې د هغه په ټای کې ده لس میم میم بیا هم په کلمه کې ګورو سلوېش یعنی د تمو تاسې هغه حروف د ګورو سي حروف د نن کې یا په یو کلمه کې راغلی دا هغه حرف ګورو سي د حرف چیرې د کومې ده تر هغه لاندې عدد د ریکاره نه عدد کوم تاسې راغلی کوم اوس په دغه عدد مو تاسې راوخل دا بس را جمع دا عدد به جمع راځه په سره جمع کوم لدې خبر جمع کلي خو نه جمع کوم فرق نه کوي یو خبره سلويش جمع لس جمع اتر جمع دوسوا جمع دیش جمع یو جمع بنزوس جمع سلويش جمع اتن جمع دو سوا جمع دیر جمع بیا هم یو تر یو پوی مو تاسه را اوس نو پنځه جمع پنځه جمع دیر جمع دیر جمع یو جمع سلویش جمع شپیتر او جمع هم دوا اوس دغه عدد موږ تاسې ټول سره جمع کوم د دغو مجموعه به موږ تاسې څو په لاس راسي اوه سوه شپږ اتیا به موږ تاسې ته په لاس راسي د ټولو مجموعه څو کیږي مساوي ده له اوه سوه شپږ اتیا سره یا هم لیکو دا به مساوي شي اوه سوه شپږ اتیا وسو شپږه یم متاسته په لاس را دغه مجموعه وسو شپږه تاسو اوس کې څو کوی سي ز خپل نوم پیدا کوم یو له فرد نوم یې احمد ده محمود ده علي ده ولید ده هر نوم سي ها پیدا کولای شي خو مو متاسه اوس راز یو تخلص برا واخل سي په هغه عبارت لن مثلا رحیمی رحیمی مو تاسې دا به تاسو یو په خپل حروف باندې څه چې ر د ح د ی د م د همدارنګ ی اوس نو بیا راځو ر د ته ګور ری چیر د ری په کراشت کې
Sudum, Dvasavan. Remu, Dvasavan. Hey Guru, hey Pahotaitina. Sudum, Atta. Ye, Yehim Pahotaitina, less. Sayyidu, Bela was a host of Mimne, Mimpakalamankina, Salvation. Ye, ye bi ham chidna, hotay ke la khawsi ana las. Ye las. Uska da tur mu tay sarajam ko bertan. Tay sarajam ko dua sawa jama atta ay dua sawa atta jama las. Ay dua sawa atta las jama salvesh دایم دو سوال تلا دم بسال جمع کرد وای نسیس تا است نور هم واجدی سی دو سوال جمع اتر جمع لس جمع سلویش او جمع هم لس دای سر جمع کم و تاسی سفر جمع اتر دو سفر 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 با تاسی سفر جمع یاو دای برد یاو یاو جمع سلویش پنزه جمع یاو دای هم شپار او پات صبح بیسو دوا نو دته حاصل مجموع په څومره لاس راش مو تاسو ته 200 اټش کې مو تاسو ته لاس راش نو رحیمی عدد کې چیر مو تاسو ته ابجد په حساب باندې ولا کوو هغه څوی 200 شپږته مو تاسو ته لاس راش دا مو تاسو ته ابجد حساب ده چې زیات مثلا مو تاسو یا په ټولګي کې نومان نام گزارم باندې کوو لیکل یو سی الف با یا ب ج د ابجد په حساب باندې سره یا مثلا صفر په دوه حساب باندې جوړو او همدارنګه یا موږ ته زیات مروش د بسم الله الرحمن الرحیم په جیب باندې عموما په د تختو په ځینو جیب باندې وو سو شپږ ته لیکل په دغه ټول دي ابجد حساب دا خو موږ ته د ابجد حساب دی صحیح نو لدې څخه تاسو کولای شئ خپل نوم هم پیدا کړئ خپل نوم ولیکئ هغه داسې تجزیه ولیکئ تجزیه کړئ بیا وګورئ هغه نو حرف وګورئ څو نمبر دا نمبر کوم سره جمع کې مجموع دی موږ تاسو په لاس کې راځي صحیح شو مشکل خو باندې کوم پوښتنه یا هم پوښتنه کولای شئ کوم مشکل نشته